اوزی دغه وساغه کیسی نشته اوماچ 55000 روپے دستا چې سمره ویور دي چې کمپلین کراله نور بای ستاسو چینل پترو باندې واځه اداوي چې 45000 په ځای باندې 90000 روپے سر مار په 100 میټر کې 5 ورځو ټیسټ میچ ګورنه به خالی کیږي او 1500 واټ دي او دومره خېوی کوالټي ده چې 150 کی جی پورې وزن برداشت کیږي السلام علیکم کتن کومید لارم صفا او جوړ کړو بو کتن کو نن ځل بیا ای وی نیو ایډ سره کارخانو کې موجود یم او بیا ما غا یز خان سره کوم اول ویډیو تاسو کتل یو او نن نو ایټم یز خان سره موجود ده ان شاء الله چې ګورو به صدې بیا مونږ لپاره سره وړي دي استاد لپاره څه شي وړي دي استاد به څه شي وعلیکم السلام انور بھائی خیر خیریت ته ټیک ټاک ایټم په ډیر راغلی دي زبرته او سو شو کوم چې ستا ویورز ته پیدا واخلي سایر سایر ډیر مننه ایس خان بھائی لکه دا وګوره انور بھائی دا اوس یو لیډر را لکه لکه اکثر کورونو کې وی خلکو نه ماشومان او مات شي د غشي کنه دې کې اوس هغه کیسې نشته نو ماتي یو قسم ټینشن دې نشته نه ماتي دلشته نه خرابې دې کچې ماشوم گزار وکړو اس مشکل نشته اس مشکل نشته ها واغ نشته چې بیا به حالات خراب کړي ماشومان او ګور ډایرکو یو وی د ماشومان هغه سیستم دیم ختم شو موبایل او ارسه به در نه غوښتل سره پوسټر پورته وای پای کور کې ولګ یوټیوب کارټون نیوز چې څه ګور ټول په ګورا ګورا او جی بغیر د یوټیوب چې وای پای کنیکټ 14000 پلس لایو چینل په ګورا چې په یوه کې بستا د ټول آل ورلد سیټلایټ کوم دی کوم د کیبل چینل دی ټول په کې موجود دی 14000 پلس 14000 پلس چینل پکې موجود دی او هغه بغیر د کیبل بغیر د ډش بغیر د ریسیو هغه کیسه ختم شي چې بار بچترې په سی خطه چې اوا جالو فز او تاو کا داس یو د هغه به دم ټول 100 چینل کاتل او جی او بالکل په دې باندې به ته ګورې تقریبا 14000 پلس لایو چینل دای نه علاوه ډیلی بیسز باندې 25000 نیو موویز هغه د نتفلیکس پور کې چې کم به ته الډی د موبایل باندې په پیکج استعمال دا هغه به اپډیټ کیږي دای نه او د دنیا د ستې چې سومره ډرامې د دنیا سومره مالک دي دا هغه چې ډیلی کوم اپیزود راځي هغه هم دی کې آل ریډي اپډیټ کیږي ماشاءالله ماشاءالله ډیر خو ډیر خسته خو درته وایي چې دا کومه کمپنی ده دا سیمسنګ کمپنی ده انور بھائی 43 انچ ده صحیح ده او چې د مارکیټ ریټ ته هر وخت ماته یو ریکوست کوي خو نن ستاسو ریکوست نه مخکې وایم چې مارکیټ ریټ 55000 روپے دے ستا چ سمری ویور دی 45000 روپے 45000 روپے صحیح ده خو در ته وی لک اکثر په مارکیټ کې ماشاءالله پر ډیر زیات شو ده ډیر زیات نه 99% بالکل وضح دکړه ها نو د موږ څنګه ز یو ملت ز تا ته اوس خې ما ز تا ته یو یو ملت د ضرورت کې ز تا ته غفره کو پہچان کړل اصل او نقل صحیح ده دې ته اوس ګوران ور بھائی دا دې لیډیټا بیوی خاجی دته اوس ګورا ذات نن لکیږي خپل ریئل سیمسنګ ها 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 اوس ذات ته بل یو خیمه صحیح ده صحیح ده ومن سکه دا کوم ستې ته ګورا دا سلیک لی جانور به سیمسنګ سیمسنګ ده بالکل دا دان اے والله اے والله چې تا غفرات خبره وکړه صحیح ده زړه ته اغه ټوله خبره خپل کلیر کوم دا مو 43 انچ ده سیم ټو سیم دا په سودا او 32000 خدا دی چې اکثر دلته کسٹمر وی زیات تر دی ویډیو کې وګوري یو د حقیقت نشیز یو خیرور بیا لیګي بلا دا څه کمپلین کراله نور بای ستاد چینل پترو باندې زو واځه اداوي چې 45000 په ځای باندې 90000 روپے سر ما ته طرفه چرمانه وی او ور سره به 101 انچ لیډي د 540000 روپو هغه ته زما ته طرفه ملامتیا وی ماشاءالله د دې نسیوانه سچتا او نه درته ما کدرمن نور څه غاړې تاسو اکثر شکایت راځي چې پدې کې پراړ ده نو راځي ایس خان سره رابطه وکي وګورئ که پراړ به پکې چې د مان ته دومره ګارانټي راکای نه زم تاسو ذمہوار یم تاسو که دې تاسو سره پراړ وکړو ما سره رابطه وکړو زمې ذمہوار یم خو راشي یو ځل تاسو شی واخلې هر سم پکې وکړي پر کو پکې زمې ذمہوار یم 5 سال پورې خراب کی
کلر کې فرق رالو تصویر کې فرق رالو انور بھائی دلته دې کې دې بل دانه دی واخلي 5 سال وارنٹی 5 سال پورې وارنٹی نه ګارانټي ریپلیسمنٹ او وارنٹی نه ګارانټي زیاتر مسافر نه وی بار وی ویډیو وګوري صحیح ده خبر غمت کانټیکټ نمبر بدل درکم صحیح ده باغی باندې صرف یو میسج کوی په واتس اپ باندې تاسو کور ته بجلی بس ټول یو ول نن سبا پاکستان سره نشته ای ټو زیډ یو یو زیات تر ویله ک بجلی مسله وی پکې خوز دا لیډی دا 24 انچ لیکلی پدې مېن ملیشیا کوریا پټینګ چاینا دے خوش فی سپا خبر ولا کدادی بیغم بجلی نیم چلاوا بجلی نیم چلاوا یو اس بی ٹی وی کمپیوټر وای فای وړو کی ناراضی ناراضی ا بت سی نه کم کی وای فای ناراضی او دې کی مستا نور ټول سیستم موجود دی اکثر مشمال ل خلق خلی اغه د پاره کرا نو ای کی بدا موجود دی لکه د بیټری سیستم د پاره په 100 بیټری کې 5 ورځو ټیسټ میچ ګور نه به خالی کیږي ماشاءالله اوس د دې معنی یو غا د اوس کوم نیو پاور بانک رغلی دی په نام سره تقریبا مو به چلیږي پاور بانک د دې په مخ کې سم نه اغه پاور بانک نه چلی کنه یاره ته مزم کیدی شي پورا ای پی ایل سیریس ته وګوره ختم بشه هغه بخالی نه کی هغه بخالی نه کی هغه بخالی نه کی کدر منو زمون په علاقه کې ماشاءالله 24 غنټه بجلی او په مخ کې او اوس هم 24 غنټه بجلی نشته په 24 غنټه لوډ شیډینګ او 24 غنټه لوډ شیډینګ نه اوس په 48 غنټو کې 1 غنټه بجلی ده نا غوي لپاره زمونږ علاقه ولر لپاره خاص کر سپیشل شی ده دا واټر باندې وچلوي نا مخه به بجلی او صرف تارونه زولندې خدغه نه علاوه اکثر زیات تر ویل کنن سبا د کورونو کې خلکو سولر سیستم کړی صحیح ده بالکل چې څنګه د بجلی خل وی دغه سره کورونو ګیس عمر کوي صحیح ده اکثر خو اند بیا ورته ناست دي دغه وی ټین انتظار کوي ټینشن ګور کنه صحیح ده هغه د پاره دا وسو ګوره خازي دا چولې راغلي ته ټوټل 1500 واټ سیوام نه 1500 واټ دړي سي اے سی ڈی سی دوانو نہ کار کے انویٹر نہ کار کے لکہ ڈائریک بارول نہ نہیں چلی گی انویٹر باور نہ لگے انویٹر نہ چول لگے دے ٹوٹل 1500 واٹ خرچ کرے لکہ پتہ الیکٹرک چولو کی مسر پرتی دی 4000 واٹ پاور ڈاری 4000 واٹ تے انویٹر نہ سنگ لگا ولے او 1500 واٹ تے او دومرا خیری کوالٹی دے 150 کے جی پورے وزن برداشت کی انور بھائی ماشاءاللہ 150 کے جی پور او نور سے خود ارتنے ہم خود سنڈخ پی ورطا ور واچوا 10 منٹ کی بلکل برا برا کور یخنی بشی آو بیا و پانچو پسی بل زینو تانا کر زی خپل کور کی بے تیار ہے انشاءاللہ آج دی قیمت سنگ قیمت یا نور وی سپا خبر 9.5-10,000 ریٹ چلی دا با کی گی 8.5,000 روپے ساوی ورز تا پارا اغم 1500 وار الان کی وز دی کی دا یو دی آجی دا 2200 ورته انور بھائی دا یو بچی کی درتا مارکیٹ ریٹ ته 7.5 ریټ چلیږي 6000 6000 په دې کې د دینه علاوه او جی دا یو پرتی دا راځي 2500 واټ صحیح ده سپا خبرې خو لکه دا بیا په انویټر باندې غوښ کار نه کوي انویټر لا پورا زور ورکړي د سولر ار سره نه اعلان کړه ټول د سولر وس دا یو چې د مارکیټ ریټ د 7500 ریټ چلیږي دا ورته کې 5700 او خدای ټول خو دا شیز ده چې په کوم باندې زه خپل مطمئن یم خپل ذاتی پرسنل زه دا یو سکوم په انویټر باندې خپل پرسنل ډېر ښه او دا میډیا چاینا ده کنه ټول میډیا چاینا ده خو چاینا کې لکه خط کمزور ویل کوس ګور دا سامسونګ ساته ما خو دا او دا سامسونګ دی دوانا چاینا صحیح پوچھے نا کہ خک کمزور جوړ دی کم ریل شیز دی وسه هغه خو پهل می چرته خو کوالټی خو هغه ټول بار ملکونو ته پارا دی خک کوالټی کی دا بل چې کم دی دا زمنګ د دکاندارانو دا ډرونو دی چې ډیزاین دا وی شیپ دا وی کوالټی لو وی صرف دا خبره دی ګینې نن سبا په 1 کروڑ مخ نه چاینا دی او جی بالکل ښه دا خو ډیر خسته چیز ده قدر منو یعنی نن سبا چې ګیا سم ډیر ګران شوی دی شتانه نو او شتام نه او مون خلک دا کپسول استعمالوي مساغه سلندر او نو غوینه بهتر دا ډېر خشي زه اکثر خلکو په کور کې د انورټر نظام ډېر زیات شوی دی 99% انورټر دا نو بجلی شته نه دا خایز بھائی
بس دغه دی انور بید دین علاوه لک زیاتر دای اټم مون سره داسې چې ټول مون شو کولې نه شو بالکل د کم رور خور چې کوم قسم اټم په کار وی دی الکترونکس کور استعمال د پر ایل ایډی کې لکه ما د یو دوه اټم شو کړ نور ما سره د 15 انچ نوال در 101 انچ پورې موجود چې د کم رور خور په کار وی زما کانټیکټ واتس اپ نمبر دی 03439003317 صرف یو میسج کوی په واتس اپ باندې چې چې زم په ان شاء الله مونږ به کوشش کوو چې زر در زر تاسو ته ریپلای در کو تاسو مایوس نه شئ سر ایز وی لکه استاس سره اړیو شي ستاره او لکه په نن سبا سره سوشل میډیا دا ورده مختلف قسم ته شان راځي او هغه کس مثلا کسی هغه کس باندې اعتماد نشي کوله اصل خبر او لکه ز یا کچا د سیو کچ اخشینه پکچر واخصتا تر ولې غلو ته به وته پیدا کوله شي ان شاء الله چرستا کار پس ان شاء الله چې په دې مارکیټ کې موجود وي انور بھائی اګه زما سره نو مثال کړه چا کمبل وی ک کاسمیټکس وی ک ار یو شي دی کا نو چې څومره زما د وسه کیږي زما ورته پروواید کوم صحیح ډیر منن ځکه چې ما دې خبره مطلب دا و چې لکه اعتماد پر خبره اصل خبره اعتماد ویلې چې مارکیټ کې کوم سسٹم نظام سے روان دا شی بو یو اڑ شی لاڑ بل تبل سی آن لائن ڈیور ڈیلیوری نہ خلو ڈیور زیات داخ نہ خوڑے دا کو ان شاء اللہ دا شی بو قسم خبر نی انور سستا ویورز تا کمپلینٹ راشی او چ سو وزٹ کول غواڑی زمون دے شاپ ایڈریس تے سوابی الیکٹرونکس پیلس شاپنگ پلازا کارخانو مارکیٹ شاپ نمبر 23 شاپ نمبر 23 دیر منانا اللہ دے خوش دا شکریہ اجے قدر منو نن ویڈیو ستاسو بیا یو ځلی ایز خان سره ملاقات وشو نو همدې شان زه به ستاسو ته سټپ بای سټپ کار کوم ویډیوګانې به کراوړم خو د دې سي ته راتلل زما مقصد صرف نه صرف دادا چې کوم بارانی بهر مارکیټ کې دي او یا چې کوم ضلعو کې مارکیټ دي هلته سراسر ظلم او زیاتی دی د دې ریټو کې او د دې کوالټي کې او د اغز کوالټي او ریټو کې ډېر زیات فرق دی د دې لپاره زه کار کوم تاسو ته ستاسو ته د پته مو لګیږي او ستاسو سره شیم خم ملاو شی پریڈ کم کم ملاو شی تاس که غاڑی آن لائن زانتا ہو غاڑی یا که غاڑی دلتا ویزیٹ وکوی نو ویزیٹ وکوی تاس طرح بہر یو شی ملاو شی ما سرا ہو سوی انشاءاللہ ملاوی گو بیوینی ویڈ سرا تلا غیر پوری مالا را کے اجازت اللہ پاہم